بسم الله الرحمن الرحيم. مشكات المصابيح جلد أول، كتاب الإيمان کے فصل أول، حديث نمبر 18. وعن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك وشتمني ولم يكن له ذلك. أما تكذيبه إياي فقوله لن يعيدني كما بدأني وليس أول الخلق بأهون علي من إعادته. أما شتمه إياي فقوله اتخذ الله ولدا وأنا الأحد الصمد الذي لم أجد ولم أولد ولم يكن لي كفوا أحد. وفي رواية ابن عباس وأما شتمه إياي فقوله لي ولد وسبحاني أن أتخذ صاحبة أو ولدا. رواه البخاري. ندي حديث شريف پختو کی ترجمہ. وعن أبي هريرة دو أبي هريرة رضي الله عنه روایت تے قال فرمائي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جی رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي دي قال الله تعالى جی الله پاک فرمائي كذبني ابن آدم دروجني ما زيد آدم ولم يكن له ذلك او ندي دل دا مناسب جدي ما دروجني وشتمني او دي ما تكنزل كي ولم يكن له ذلك او دل دا مناسب ندي. فما تكذيبه ايايا پس هر چه دد دروجن كل مال را فقوله نوينا ددد لن يعيدني چه هرگز بما جوندي نكي الله كما بدأني لك سنگ چه در پیدا کڑی مولزل وليس اول الخلق او ندي اول پیدایش بأهونا آسان علي پما باندي من اعادته د اعاده دا غنا. وما شتمه او هرچه ددو کنزل کولی یا یماتا فقوله وینا ددد دا چه اتخذ الله ولدا انجني ولد الله پاك اولاد وانا الاحد او زو اك يويم الصمد زو بنيازيم محتاج نيم الذي آغزات لم الد ما سوک ندی زیگولی ولم اولد او نزی زیگولی شویم ولم یکلی کفوان احد او نشت دی حس سوک زما همسر برابر. وفی روایت ابن عباس او دی ابن عباس سے پر روایت کی دی وما شتمه ایایا او هر چی ردکن ذلکو لی ماتا فقوله اندد دا خبر دا لی ولدن چی زما اولاد شتا وسبحاني او زخو پاکیم ان اتخذ صاحبتا لدينا چوني سما صاحبا بی بی او ولدا یا اولاد. امام بخاری صاحب دا حدیث روایت کرده دی. ابی حرر رضی اللہ عنہ مشہور صحابی دی دید نبی علیہ السلام نا دا حدیث نکل کرده دی او دی حدیث دوی حدیث قدسی وحي دو قسم دا یو وحي مطلو دا یو وحي غير مطلو. وحي مطلو آغا قرآن کریم دے آغا وحي چه آغا نبی علیہ السلام تا راغل دا تلاوت پا شکل کے آغا وحي چه آغا پا نبی علیہ السلام باندر راغلی مطلوان او آغی سر سر آغا وحي معجزی او هغه وحي متواتری د هغې وحي مضمون د هغې معانی مطالب او الفاظ دا د الله د طرفه وي نو هغې ته وحي مطلو ویلی شي او هغه ده قرآن کریم. او دویم قسم وحي چې ده هغې ته وحي غیر مطلو وي هغې ته حدیث هم ویلی شي هغه بیا دوه قسمه دي یو ته حدیث نبوي وي نو حدیث نبوی آغا وحی چه داغی معانی او مضمون دا اللہ طرف پی
هو الفاظ النبي عليه السلام او النبي عليه السلام تاغ ميلو شوي القاء يا الهاما بروح باندي يا بخوبكي هو الفاظ داغي النبي عليه السلام اي حديث نبوي او بیا په دای کې دویم قسم حدیث قدسی دی نو حدیث قدسی چې دی په دې کې ذریعہ چې دی دا جبرئیل علیہ السلام او د دې الفاظ او معانی او مطالب او مضمون دا د الله له طرفه وي خدا متلونی یعنی وحی متلونی او دا شانده چې دی نو متواتر نی او دا غیر معجزه نو دی ته وحی غیر مطلوب ویلی شي خدا په کې حدیث قدسی دی او دا هغې د پیژنګلو نښه دایي چې کله نبی علیه السلام ووایي چې قال الله تعالی لکه څنګه چې دی حدیث کې ویلي دي یعنی چې کله نبی علیه السلام د الله نه خبره حکایت کړي نو هغې ته حدیث قدسی وي او نبی حریره ته د ابي حریره رضی الله عنه نه روایت دی قال فرمایي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اج رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی قال الله تعالى چې الله پاک فرمایي كذبني ابن ادم دروجن کی ما درا د ادم زه ما ته نسبت د دروغ کی د ادم زه د ادم زه یعنی انسانان یا دی ادم علیہ السلام اولاد ولم یکل له ذالک او دل دا مناسب نه دی چې دی زما تکذیب کی او شتمنی تکذیب خو تاسو پیژنې که نه دې ته ویلی شي چې څوک خبر وکړي او ته هغوی باره کې ووایي چې دا دروغ دی تصدیق یې نه کوي او دویم چې دی وشتمنی او ما ته کنزل کې ولم یکل له ذالک او دله دا مناسب نه دی شتم چې دی نو یو خو مونږ پښتو کې چې کوم کنزل کو دا نه شتم چې دی نو نسبت قول او فعل غیر ته داسې انداز کې کول چې هغې سره د غیر تنقیس وشي توهین وشي یعنی یو کس ته داسې یو خبره یو یا یو داسې کار منسوب کول چې په هغې سره د هغه تنقیس وشي توهین وشي نو هغې ته ویلی شي شتم لکه چې دا بعضې کتابونو لیکلي دي چې عثمان رضی الله عنه چې دی نو هغه باکربا پروري کوله نو دې ته شتم ویلی شي ځکه دې سره د هغه سپکاوی راځي یا بل حدیث کې چې راځي دا احدث فی امتی البدع کله چې شروع شي بدعت زما په امت کې وشتما اصحابی او بدر دې ویل شروع شي زما صحابه پسې نو فلیظهر العالم علمه ښکاره دي که عالم خپل علم په دغې دې ردو کړي په بدعت باندې او د صحابي مدح دې وي او من لم یفل څوک چې نه کړي دا کار کمالی نو فعلیه لعنت الله والملائکت والناس اجمعین نو وشتمنی یعنی الله پاک وي چې د بادم دا زوی ما ته د داسې قول نسبت کړي چې هغه زما سره لایق نه دی نو دا دې سپکاوی کی او یو قسم لکنزل دی دا اللہ دا پارا اوز دا تکذیب او دا شتم تشریح فما تکذیبه پس هر چی رد در وجن کول دی یا یا مال را فقوله نو رد دا خبر دا چی لن یعیدنی هرگز بمال لا دوباره جوندی نکی کما بد انی لک سنگ چزاول پیدا کریم اگر دی قیامت نمنکر دی او دا منی چې اول پیدا کړی الله یم ولیس اول الخلق او نه دی اول پیدایش به ون علی ډیر زیات آسان په ما من اعادته د ارادې د هغې نه یعنی دوه قسمه پیدایش دی یو ایجاد دی او یو اعاده ده ایجاد چې دی دا تدریجنی اعاده چې دی دا آنی دی یعنی آنن فانن ایجاد تدریجن کیږي او دا الله لپاره ایجاد او اعاده دا یو شی دی لیکن دا د مخلوق په نسبت سره وي که مخلوق یو شی په لومړي ځل جوړي نو هغه ګران دی راته او بیا چې رسی جوړ شي او یې کې څه فرق راځي نو دې په اسانه بیا
کودی شي یا رسیز بیا جوړي نو ډېر په اسانه جوړ کی بیا د الله لپاره هو د ایجاد او د اعادي فرق نشته هغه لپاره هو ایجاد اعاده دواړه یو شی دی نو اے انسان کله چې تا ومنله چې زما اول پیدا کون کې الله دی نو چې هغه اول پیدایش الله وي په ما آسان دی نو اعاده خو ستاسو د عادت مطابق د ایجاد نه آسانه وي نو څنګه ته بیا انکار کوې د دوباره ژوندون نه او تکذیب دا شه چې لکه قیامت څوک نه مني دوباره ژوند نه مني نو دې د قرآن هغه ټول آیاتونه چې د قیامت اثبات راغلی دی هغه ته نسبت د دروغو کې چې دا دروغ دی او چونکې هغه د الله کلام دی قرآن کې چې کوم آیاتونه راغلي دي دې باره کې او دې هغې ته دروغ وي نو دا نسبت د دروغو الله ته شو نو ځکه الله وي چې د قیامت نه انکار داسې دی لکه چې د ما ته دروغجن وی ما دروغجن ګڼي او اما شتم هو او د شتم تشریح کې هر چې د ده کنزل کل دی یا ما ته فقولهم د ده دا کول دی چې اتخذ الله ولدا نیولې دی الله اولاد او نسبت الله ته د اولاد کول دا الله ته کنزل کول دی یعنی دا کول داسې دی چې په دې سره د الله تنقیس کیږي توهین کیږي ځکه دې ته شتم وي وی دې وی چې اتخذ الله ولدا الله اولاد نیولې دی حالان کې اولاد چې دی خو د جنس د والد نه کنه یعنی اولادم په شان د پلاری وان الاحد او ذو اکی او يم نو چې اولاد ولت ثابت نو بیا هو غيو نه پات کیږي اسمد او ذو بنیاز محتاج نه می چاته نو چې تا اولاد یادې نو دا هو تا محتاج کا ځکه چې اولاد خلق د سو محتاجه د وجه غواړي یعنی پلار دا غواړي چې زما مدد کی تعاون کی را سره مختلف کارونو کې پیسې را لو غټي دشمن نه بچ کی حفاظت می کی نو الله چا ته محتاج دی نه نو څنګه ولا تا اولاد ګوره دا درې ډېرې شوی سایان عیسی علیہ السلام ته الله زوی وای يهود زهر علیہ السلام ته مشرکین د مکی چې جګی ملائکه ته الله جوړه وي الذي زخواغ ذاتم لم ألد جنما سوق زي قولي ده ولم أولد أو نظر زي قولي شوي ما يعني نخو زمان سوق پیدا دي نظر اچانا پیدا يوم او تب يا ميش پلان كي ازوي ده و دا خطة تنكيس كي ولم يكن لي كفوان أحد أو نشتا ما سرا همسر و برابر حس يو كسو وفي روایت ابن عباس او د ابن عباس په روایت کې راغلی دی و ما شتمه ایایا او هر چې د کنزل کل ما تا فقوله نو د دک ول د د وینا دا چې لی ولدن چې زما اولاد دی و سبحانی او ز پاک ما ان اتخذ صاحبه د دې خبر نه چې ونی سما صاحبه زوج بی بی زګه چې بی بی چې دی نو دا هم د خاون د جنس نه کنه او الله چې دی نو دا غ پشان هو بل څوک نشته لیسا کوم سره شي نو بی بی په دا غ د جنس نه دا غ د کوم نه بي او الله پاک د دې صفت نه پاک دی دا هو بی بی شته نه او ولدن یا ونی سم اولاد ځکه اولاد هم بیا د جنس د والد نه او بره مونږ یو تشریح کړه چې دې ما دروغجني د پدې چې کوم آیاتونه دي هغه ته نسبت د دروغو کې او دویم پای کې دا ده چې ما دنیا پیدا کړې ده انسانان مې پیدا کړې دي نو بے مقصد مې نه دي پیدا کړې بے حکمت او چې دې قیامت نه مني نو دا خدا دې شو لکه دې د پیدا کولو او صحیح حکمت نشته سم مقصد نشته حالان کې قیامت کې با دا حکمت پته ولګي چا د الله عذاب ورکی دوزخ ته ودی چا د نعمتونه جنت ته ووزي او چې دې نه مني نو دې مطلب دا لري چې دی وی چې الله دا هر څه بس پیدا کړی حالان کې الله وی چې دا ما بس نه دی پیدا کړی نو الله وی ما بس نه دی پیدا کړی او د دې خبره نه دا سه معلومږي چې بس نو دا د روجن کول لا الله دی لهذا لدي دوار خبرنا دا دم زامن ولا بچ كي دل پكار